Ha, Bismillahirrahmanirrahim, starting with the name of Allah who is most merciful, who is most gracious. Ha, राजू چې کوم دی پرون مونږ سره ډیسکس کړو پرون چې کوم دی مونږ بیسیکلی دی انټرفیس چې کوم دی ډیسکشن کړو صحیح دا مطلب دا مونږ سره سیس دی دا مونږ سره بیسیکلی د دې انټرفیس دی سیس دی مونږ سره د دې چې کوم مونږ سره انټرفیس دی دا چې کوم دی مونږ ډیسکس کړو راځو له باندې چې کوم دی مختلف ورکس کو او په دې باندې وځه صحیح دا ها را به شما خپل وین ورډ باندې کوم صحیح دا وین ورډ میان کو صحیح ده دا ما سره څه کیږي دا اوس ما سره چې کوم دی او ما بلیک ډاکومنټ سلیکټ کو دا بیسیکلی زموږ چې کوم دی انټرفیس یا موږ ورته انوایرنمنت کوم چې تاسو ته دا یو بار ښکاري دي ته بیسیکلی موږ سره ټایټل بار ویلی شي مطلب دلته به زموږ چې کوم د ډاکومنټ په ام اس ورډ کې چې دنه زموږ کوم ډاکومنټ دلته به هغه نیم صحیح ده دلته نیم او دا به مایکروسافټ ورډ مطلب دا مایکروسافټ ورډ ایکسټنشن جوړوي صحیح ده دا غواړم چې کوم دی پرې باندې به موږ سره دلته سپرات دي دا موږ سره بیسیکلی اپ کنټرول بټن دی مطلب دې نه ته ریسټور کولې شي مطلب سکول غواړي دا چې کوم دی ورکوټه کول غواړي واپس میکسیمایز کا مینیمایز کا صحیح ده نو هغه کنټرول آپشن ته دې زندم کولې شي او کدا درې بټنز ته یوز کې دا هم چې کوم دی ته دلته نه یوز کوي صحیح ده خبرې نه پس موږ سره راځي بیا نه پس چې کوم دی موږ سره د سیول ته یو آیکن شو کیږي بیسیکلی شي کویک ایکسیسټیو ټول بار لکه یو کار چې کوم دی تاسو سره په لسو سټیپ کې کیږي دا په یو سټیپ کې څنګه لکه فار ایگزامپل زرا اعظم فایل ته صحیح ده سیف تر اعظم او براوز تر اعظم ګوره دا اوس ما سره څو سټیپ شو دا موږ سره 3 to 4 سټیپ شو اوس که فار ایگزامپل زرا شمه او دې کې څه وکم زه ډایرکټ چې کوم دی پرې سیف بټن باندې کلیک وکم ګوره زما چې کوم هغه سټیپس او به فایل ته تم به انفو نه سیف اس تر تم به براوز کول نو مطلب هغه ډیر سټیپ ته لسه په یو سټیپ کې راغون نو دا بیسیکلی کویک ایکسیسینګ ټول بار کار دی لکه فار ایگزامپل تلته یو عثمان نوم لیکلو صحیح ده ته چې دا خو ما غلط شو دا خو ما نه لیکلو دا زه واپس کول غواړم مونږ کنټرول زد کیم یوز کولای صحیح ده کنټرول زد کې څومره متوي هغه چې څومره واپس یې به تاسو اوس انډو کول غواړم مطلب چې کوم دا ما ویډیو کدا واپس راوسته غواړم نو ګورل ته به چې کوم نه ما کنټرول وای چې کوم دې ته ریډو یوز کولای صحیح ده مطلب لکه فار ایگزامپل زرا اعظم څه کومه فار ایگزامپل ته ما یوز کو عثمان خان مال ته اولی کړو صحیح ده نو عثمان خان ته چې دا مولی کړو زمانه د پکار دا لري کا نو کنټرول زد ورا چې زوام ما تر باغ چینګس ختم شي اوس که زه واپس عثمان خان راوسته غواړم کنټرول وای دا چې کم لیکل تا کړی اب واپس تاسو راشي دا بیسیکلی موږ سره انډو اور ریډو راغلی صحیح ده واپس کول غواړي واپس کې ناٹ ریپیټ اټ کنټرول وای صحیح ده خبرې چې کوم دی ګوره تاسو سره فار ایگزامپل دلته تاسو سره سیس دې تاسو سره چې کوم دی عثمان خان ته ولیکل تی باندې یو افیکټ اپلای کول غواړي صحیح ده لکه فار ایگزامپل ته بچرته ته پهله انسرت تزی به برازي وډار ته سټایل باور کې ته چې دا ز په یو سټیپ کې کول غواړم نو دا به سلیکټ کې ته به ډایرکټ راشي کلیک وکړي ګوره پهله به ته دلته تلی به بدلته دا وډار د کولاولو نو دا تاسو 2 to 3 سټیپ شو صحیح ده دا په یو سټیپ کې کول لپاره موږ کویک ایکسیسینګ ټول بار ها اوس دې کې وایي چې زم چې کوم دی په ام اس ورډ کې دنه A to Z څومره کمانډز دي صحیح ده هغه هم چې کوم دی کې ته خپل مرزه لکه یو کار بار کې هغه تراشه او څه کو دلته بتا تلته ګوره دې کې ډایرکټ هم انیبل کول شي اوپن ډایرکټ بتا ترای صحیح ده دا موږ مختلف بلټ ان کمانډز موږ لرا کوي او که فار ایگزامپل دې کې تاسو یو کمانډ چې بار ته یوز کې اته غواړئ چې ما سره کویک ایکسیسینګ ټول بار کې اډ شي نو سبو دلته براشي مور کمانډز ته چیرته براشي مور کمانډز ته دلته به تاسو ټول کمانډز راشي دلته براشي آل کمانډز ته چیرته براشي آل کمانډز په ام اس ورډ کې چې A to Z څومره کمانډز دي هغه تاسو چې کوم دی دلته انسرت شو سبا دا سره انسرت ګوره دې کې چې any one کمانډ ستا پکاري نو هغه تاسو کولای شي ابد چې کوم دی په مد سره ګوره ته راخستې شي څه کولای شي دې په مد سره چې کوم دی ته راخستې شي صحیح ده ګوره چې کوم کمانډ ستا پکاري دلته تاسو کولای شي اته چې کوم دی راخستې شي لکه فار ایگزامپل تاسو راخلي چې کوم دی فار ایگزامپل راځم any one سیسته دې زنه څه کولای شي دې زنه چې کوم دی راخستې سکولای شي دې زنه ګوره راخستې شي
صحیح ده. word art style شو, word art gallery شو, صحیح ده. word on underline شو, صحیح ده. zoom کوم یو سیز د ستایل ته پکاري اته څه کولی شي ا د دې په مدد سره چې کوم دی ته دې ځای دلته رااخیستی شي. نو مطلب چې څومره هم آرټسټیک افیکټ ته راوسته غواړي، هر یو څیز چې ته راوسته غواړي ا د دې په مدد سره چې کوم دی ته څه کولی شي، د دې په مدد سره چې کوم دی ته پرفارم کولی. صحیح ده. نو any one command چې کوم دی دې ځای نه ته څه کولی شي، دې ځای نه چې کوم دی ته راخستی شي. لکه چې تا سره فار ایگزامپل ایڈوانس فایند ستا په کار دی، نو ته به څه وکړې، دلته ایډوانس فایند دی هلته به ایډ وایي، څه به ګوره دې کې ایډ شو که نه، بس اوکې ګوره دلته تا سره ایډوانس فایند رالو. اوس که فار ایگزامپل ته راتلې بیا به چې کوم دی ګوره په فایند یو سټپ دوه سټپه بیا ایډوانس 3 سټپ که نه، او اوس که زه راشم ډایرکټ په ایډوانس فایند باندې کلیک کوم ګوره 1 سټپ. صحیح ده. نو مطلب چې د ډېرو سټپو کار تاله په یو سټپ درکوي، هغې ته بیسیکلي کویک اکسس. نو مطلب دې د ظاهره دا شوه چې په ایم ایس ورډ کې څومره کمانډز دي، صحیح ده، هغه به تا سره څه کېږي، هغه چې کوم دی دلته د کویک اکسسینګ ټول بار کې چې کوم دی ته راوستی. صحیح ده. بیا موږ سره ځي شو بیلو ریبن، د دې یوز څه دی. اکثر چې کوم دی موږ دې کې ډېر زیات چې کوم دی کویک اکسسینګ ټول بار کې موږ ډېر زیات چې کوم موږ سره هغه کمانډز هغه ډېر زیات چې کوم دی موږ ایډ کړو، نو دا زموږ سره فیل شي بیا هلته څه مسله ورکوي. صحیح ده. نو ته غواړې چې دې له چې کوم دی زه یو نیو دغه کول غواړم راشي شو بیلو د ریبن، مطلب دې نه به راشي اوس دا ریبن ګوره دا د دې لپاره اوس پوره یو ریبن منتخب شو. اوس چې هر څومره هم ته کمانډز ورکړې دا به چې کوم دی دا ریبن ډکېږي او بل سټارټ کېږي بل سټارټ کېږي، او دلته دا خو موږ سره ټایټل بار دا خو بیا خرابوي، نو د دې لپاره چې کوم دی ته دا کمانډز یوز کولی. صحیح ده. دواړه دغه ته یوز کولی چې کوم دی ستا خوښي. صحیح ده. بیا موږ سره څه راځي، بیا چې کوم دی موږ سره ایم ایس هیلپ بټن راځي، که چېرې تا سره انټرنیټ اویلیبل وي یا آفلاین هم دې کې اکثر راځي. صحیح ده. اوس که فار ایگزامپل ته په ایم ایس ورډ هیلپ بټن باندې کلیک وکړې، صحیح ده، اوس به تا سره یو ورډ هیلپ اوپن ګوره هلته آفلاین یې لیکلی، مطلب تا سره اوس انټرنیټ نشته دی. اوس فار ایگزامپل ته وایي چې دا بولډ څه څیز ته وایي څه څیز ته نه وایي، فار ایگزامپل ما بولډ ولیکلو هلته مې انټر کړو. صحیح ده. سرچ بټن باندې مې کلیک وکړو، د بولډ په باره کې مال انفارمیشن راکړه، ګوره होम फंड ما पे क्लिक وکړو. صحیح دا اوس آفلاین انفارمیشن دی. صحیح دا که چېرې آنلاین انفارمیشن غواړې پوره د دې په باره کې ډیټیل غواړې نو بیا به ته څه کې بیا به ته انټرنیټ کنیکټیویټي کې. صحیح ده. ګوره تا ته وایي چې دا په هوم کې دی، هوم باندې به کلیک وکړې، په فنډ ګروپ کې دننه بولډ دی. صحیح ده. لوک فار دس آیکن دا بولډ مطلب دا ټکس داسې بولډ کوي. صحیح ده. فار مور اباؤٹ بولډ ګوره دا هائی انادر هټ کنټرول پرس آر دا ګوره دا ته مختلف د دې په باره کې انفارمیشن کته چې صحیح ده. لکه فار ایگزامپل ست چې کوم دی ایټالیک په باره کې انفارمیشن غواړي، مطلب ته پې نه پوهېږي، ته پې کنفیوز چې دا موږ سره دې څه نه دی، نو هغه چې کوم دی ګوره دی په مدد سره چې کوم دی ګوره تا ته دلته ډسپلې کوي. صحیح ده. آنلاین بیا ته له پوره انفارمیشن درکوي. بیا موږ سره بیا موږ سره دی ریبن ډسپلې آپشن. ریبن ډسپلې آپشن دا بیسیکلي موږ ویلو چې دا موږ سره موږ سره ریبن دی. نو که چېرې فار ایگزامپل ستا چې کوم دی تا سره کار ډېر ته وایي چې دا زه لږ چې کوم دی څه کول غواړم آټو هایډ ریبن، مطلب دا زه هایډ کول غواړم بالکل دا ریبن، زه دلته کلیک کوم بیا ما سره راځي او چې دلته دی کې د ډاکومنټ د پیج کې کلیک کوم د ورکینګ ایریا کې بیا دې ما سره دا غیبېږي او بیا چې دلته کلیک کوم واپس دې راځي، نو دې ته آټو هایډ ریبن بیا شو ټیپ، صرف د ما ته دلته څه شو کېږي، صرف د ما ته دلته ټیپ شو کېږي. صحیح. بیا که زه نور ریبن غواړم کوم ټیپ باندې زه کلیک کوم ګوره ما ته به ریبن راځي، څنګه زه ورکینګ ایریا کې کلیک کوم واپس به دا ختمېږي، خو صرف به څه شو کېږي، صرف به تا سره چې کوم دی دلته ټیپ شو کېږي. نو دا موږ سره څه څیز دی، دا چې کوم دی بیسیکلي موږ سره شو ټیپ او شو ټیپز اینډ کمانډز، مطلب دا موږ سره هر یو څیز که دلته پیج ایریا کې زه کلیک وکړم ما ته هر یو څیز پوره پراپر شو کوه. دا 3 موډز دي چې کوم موډز ستاسو چې کوم دی په کار. صحیح ده. ښه دا موږ سره ګوره موږ سره مختلف چې کوم دی ټیبز دي. صحیح ده. دغه رنګ ګوره دی کې موږ سره فایل ټیب مختلف کمانډز دي. صحیح ده. دا هر یو ټیب خپل کمانډز دي. صحیح ده. ګوره دا ټول موږ سره ټیبز دي ته ویلې. بیا موږ سره ساین ان مطلب د ستا مایکروسافټ اکاونټ وي ته چې کوم دی د دې په مدد سره چې کوم دی خپل مایکروسافټ اکاونټ چې کوم دی دلته نه کولاولی شي. صحیح ده. دې څه فایده چې کم نیو اپډیټس چې کوم دی په مایکروسافټ کې آفس کې چې کوم دی راځي نوي اپډیټس دا به تا ته دلته چې کوم دی شو کوي. صحیح ده. ښه بیا دا موږ سره څه څه دی، دا موږ سره بیسیکلي ریبن دی، دې ټول دغه ته ریبن ویلی شي. بیا دې کې دننه ګروپ آف کمانډز یا ګروپ ګیلري ورته ویلی شي، دا ټول یو ګروپ آف کمانډ یا ګروپ ګیلري دی یو ګروپ ته موږ ویلی شو. بیا دې کې دننه به تاسو ته یو آپشن وښکاري ډایلوګ لانچر. صحیح ده. ډایلوګ لانچر څه کار کوي، مطلب چې کوم اوس د فنډ ګروپ چې کوم هیډن کمانډز یا به ټول تا سره دلته چې کوم دی پراتی. صحیح ده. دا موږ سره څه شو، دا موږ سره ډایلوګ لانچر.
خلا به موږ سره رولر دی صحیح د رولر څه کار کوي مطلب د ستا د پیج او پیج او دغه په درمیان کې چې کومه فاصله د پیج او په ټکس په درمیان کې اته ته بیسیکلی دلته شو کوي اته ته دلته چې کوم دی راولي صحیح ده لکه زه راځم رین لیکم انټر کوم ګوره د پیج او په دغه په څومره ګوره دی کې څومره دا سپیس تاسو ته ښکاري دا سپیس تاسو ته ښکاري دا تاسو ته ښکاري یا دا بره ګوره تاسو ته ښکاري ته وایې چې دا سیټ کول غواړم ګوره هلته رولرز دي مختلف یو ورټیکل رولر دی یو هوریزنټل رولر دی دا رولر به څه کوي دا رولر به دې ځای نه چې کوم دی څه کوي رو به نیسئ دې ځای نه ګوره دا کوم ځای نه شروع کېږي راشي دلته دا رو نیسه او دا دلته دغه که صحیح ده د رډې په مدد سره چې کوم دی ته ګوره دې ځای نه کولی شي مطلب چې زما ټکس په پیج کمې حصې نه شي کوم دی شروع کېږي دا ټول له ستا څه کنټرول کوي دا ټول له ستا چې کوم دی رولر کنټرول کوي څه کنټرول کوي رولر مطلب د پیج او په ټکس په درمیان کې څومره فاصله پکار ګوره زه ورته یم دا فل پکار دی څه پکار دی ګوره دا دغه راونیسه او دا فل کا ګوره دا به اوس چې کوم دی بالکل له ټاپ په هغه باندې چې کوم دی رالو مطلب رولر څه کار کوي رولر چې کوم دی دا کار کوي چې کوم تا سره د پیج او په ټکس په درمیان کې کومه فاصله ده ریزروینګ دپاره مونږ څه یوز کوو مونږ چې کوم دی رولر یوز کوو یا اکثر مونږ چې کوم دی دا ګوره مونږ سره سکرول بار دی څه دی مونږ سره دا مونږ سره بیسیکلي سکرول بار دی سکرول بار څه کار کوي مطلب لکه د ستا سره اوس دلته ختم شي دلته لاندې دغه دی نو لاندې بره چې کوم دی کولو دپاره مونږ سکرول بار یوز کوو مطلب چې کوم ټکس لاندې دی کوم ټکس بره دی تا ته شو کوي ښه بیا اکثر دی کې مونږ سره څه راځي دی کې مونږ سره هوریزنټل سکرول بار هم راځي لکه فار ایگزامپل دا زه ډېر زیات زوم کومه صحیح ده ګوره هغه نور ما ته نه ښکاري که نه ګوره دا تا سره ګوره دلته دا چې کوم دی مونږ سره هوریزنټل سکرول بار رالو مطلب اخوا لیفټ او رایټ طرف ته او دا اپ اینډ ډاون طرف ته چې کوم دی سکرولینګ کوي صحیح ده دا مونږ سره بیسیکلي کله راځي کله تا سره چې کوم دی دا ته ډېر زیات زوم کوي صحیح ده ها بیا موږ سره څه راځي بیا دې چې کوم دی موږ سره سټیټس بار سټیټس ورته ویل سټیټسټیکل نه مینس کاونټینګ صحیح ده موږ سره مختلف کاونټینګ کوي ګوره پیج 1 of 1 دې باندې کلیک وکړه دا ته وایي چې دا یو پیج دی کې صحیح ده ښه بیا 239 ورډز د ټول ډیټیل لپاره چې کوم دی په دې باندې کلیک وکړه ګوره سټیټسټکس پیج یو دی ورډز چې کوم دی موږ سره سری ورډز موږ سره 239 دي کریکټر نو سپیس کریکټر کم هغه کریکټر چې کوم کې سپیس نشته دی موږ سره 1063 دی چې کوم کې سپیس شته دی موږ سره څه دی موږ سره 1297 بیا پیراګراف څومره دی پیراګراف موږ سره 15 دي لاینز موږ سره څه دی لاینز چې کوم دی موږ سره بیسیکلي 19 دي صحیح ده نو مطلب دا سټیټس بار دی ته ځکه ویلی نو دې کې ټول د هغه خبرې صحیح ده چې کوم څه ستا سره وي کوم څه ستا سره نه وي ښه بیا دې کې اکثر چې کوم دی موږ سره څه راځي اکثر دې کې موږ څه مسټیک وکړو لکه فار ایگزامپل دې کې ما سره څه دی ټریکینګ دی که نه دا ما ټریکینګ ولیکلو صحیح ده ټریکینګ اوس غلط دی سی مې پکې پرېښی دی که نه اوس زه راشم او دلته په دې باندې کلیک وکړم څه باندې کلیک وکړم دې باندې ګوره دا ډایرکټ یې را ډیټیکټ کړو مطلب ډایرکټ یې را کړو چې دې کې مسله ده ګوره تا ته هلته څه وایي دې سره ریلیټډ ورډز تا سره راغله دا خو به یا ټریسینګ وي یا به ټریکینګ وي صحیح ده ګوره دلته تا ته دې باندې کلیک وکړي دا تا ته هلته چې کوم دی څه وایي دا ته پروناونسیشن هم چې کوم دی تا ته کوي صحیح ده نو ګوره دا د دې ټریکینګ په متعلق څه ملته جلته الفاظ تاله درکړه دا ټریکینګ دی دا ټریډینګ دی دا ټریکینګ دی دا ټریسینګ دی دا ټریکینګ دی که نه سین پکې پرېښو څه به وکړم را به چینج ته سرته به راشم چینج ته ګوره اوس پکې وي هېڅ قسمه مسله ستا په دې ډاکومنټ کې نشته دی نو مطلب دا سپیلنګ اینډ ګریمر مسټیکس چې کوم دی تا سره روبایي صحیح ده دا بیا ډاکومنټ ویو بټنز دي او بټنز دي صحیح ده مطلب دا ډاکومنټ د کوم لحاظ سره شو کېږي ګوره دا ریډ موډ دی مطلب دې کې به چینجز مینجز نه کړي یا به صرف ته ریډ کړي ګوره یو پیج دا دی په یو پیج دا 2 پیج بیا خواته واړه ګوره داسې به ورپسې چې کوم دی صحیح ده دا بیسیکلي موږ سره ریډ موډ دلته صرف ریډینګ کوي ښه بیا موږ سره پرنټ لیاوټ مطلب دی کې چې کله ته را پرنټ کړي دا د څنګه ښکاري دي کې مختلف چینجز کول غواړې نو هغې دپاره به ته چې کوم دی پرنټ موډ بیا یو ویب لیاوټ دی صحیح ده ویب لیاوټ څه کار کوي مطلب چې څنګه زموږ ویب سایټ کې به دا ټیکس ښکاري هغه بیسیکلي تا سره دلته چې کوم دی راځي صحیح ده ښه بیا دا ډاکومنټ زومینګ بټن ده صحیح ده مطلب چې څومره ګوره ټول نه منیمم چې کوم موږ سره دی موږ سره سیسز دی موږ سره دی 10 سیسز دی موږ سره ګوره 10 نه کمیږي نه او 500 نه زیاتېږي نه صحیح ده نو لکه زه راشم 500 زوم نه چې کوم دی زه او چې کوم موږ سره نارمل دی موږ سره دی 100 سیسز دی موږ سره دی 100 او دا موږ سره ټاسک بار دی چې مختلف ټاسک پکې چې کوم دی پرفارم کېږي دا موږ سره څه دا چې کوم دی موږ سره د کوم زموږ انټرفیس و د هغې ایکسپلینیشن و صحیح ده سبا زموږ چې کوم دی اصل
مقصد شروع کیږي چې هغه ته ویل شي کمانډ ورته ویل شي کمانډ دا موږ سره چې کوم دی د انټرفیس مکمل ډیټیل صحیح ده ملاوي ګو په نیکسټ ویډیو کې الله